د خارج نه څوک نه دی راوستي چې تم سره کار وکړي. تاسو په تصویر کې ګورئ دا ټوټې چې دلته ډیزاین کیږي، ګلدوزی کیږي او د کمپیوټر دلارې تقریبا نسبت به پخمل ارزان دی. ډیر ارزان دی خو ډیر ارزان دی. څومره؟ سل روپۍ. سل یا سل شل. تاسو چې کله ګلدوزی کړه کنه له قیمت یې لوړ کیږي جیکسي. او ولې نه؟ یو ټول او ټول ښکلای خو همدې ګلدوزی کې ده. ګلدوزی کې ده، غونډه ښکلای ګلدوزی کې ده. خو دې سره خوا کې نه پنجابي شو، ساړي دامن شول، یکونیمصد دوصد در خانه دونیمصد است، بسیار زیاد قیمت نیست. شما میتونید خریداری بکنید، چقدر دیزاین مقبول است. ز تقریبا یو لس کلن ولما یو لس کلن وشه کار ته بایل کړه. هم داسې ما شاء الله کاریګر معلومیږي. سلامونه ګران لیدونکو، ستړي مشه هیله مند یم، روغ جوړ او خوشاله اوسئ. بیا هم خوشاله یم چې زه فرشته زمي ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم، او نن بیا راغلم چې تاسو ته خپل راپور او خپل خبرونه در وړاندې کوم. او نن راغلی ما د سب سیمه ته، د سب ولسوالۍ ته راغلی ما، چې د سیمه کې البته په دې ولسوالۍ کې د کابل جان یوه فابریکه په فعالیت پیل کړې ده، چې په دې فابریکه کې ماشاءالله په ستاندرد توګه په لوړ توګه بیلابیل ټوټې، هغه ټوټې چې خزینه طبقه استفاده ترې کوي، کار ترې نه اخلي، دلته ډیزاین کیږي، ګلدوزی کیږي، یعنی ډیر ستاندرد په توګه. نو هغه ټوټې چې د بهرني هیوادونو نه دلته صادر کیږي، راوړ کیږي، به دوی په ډیر ښکلا سره په ډیر ستاندرد توګه په ډیر معیاري توګه په دې فابریکه کې ګلدوزی کوي، ډیزاین کوي. نو هغه ټوټې چې پنجابي ترینه خزینه طبقه استفاده کوي، چپن ترینه استفاده کوي، همدارنګه خسته خسته ښکلي کمیسونه چې زموږ هویت دی، زموږ ویاړ دی، افغاني کمیسونه دلته جوړیږي او استفاده ترینه کوي خزینه طبقه، هغه په دې فابریکه کې ګلدوزی کیږي. نو دا چې څومره وخت کیږي چې دا فابریکه په فعالیت پیل کړی، او څومره هزینه نظر کې نیول شوی ده، څومره مصرف پېښ شوی ده، څومره کارکوونکي دلته په کار بوخت دي، دا ماشینونه کوم ځای نه صادر شوي دي، په کوم کیفیت دلته ګلدوزی کیږي، دا ټول معلومات به د دې فابریکې مسؤول نه ترلاسه کړو. انشاءالله چې تر پای مسره مل اوسئ. لیدونکو څنګه مې چې په پیل کې یادونه وکړه، زه یو لویې فابریکې ته راغلی یم چې ماشاءالله دلته ټوټې ډیزاین کیږي، ګرافیک کیږي، او هغه ټوټې چې آشه یې ګراف یا یخانې ګلدوزی کیږي په استاندارد توګه دلته ډیزاین کیږي. نو راغلی یم چې د دې فابریکې مسؤول سره خبرې وکړم، ډیری معلومات به ترلاسه کړو. سلامونه، وخت مو په خیر. وعلیکم السلام، الله پاک مو عزت درکړي، خوشحاله اوسئ خوري. سلامات اوسئ، ډیره مننه چې موږ ته وخت راکړه چې راشو نږدې نه وګورو دا فابریکه او ټوله دنیا ته وښیو. تاسو که ځان وپېژنئ. زما نوم اجي اصغر خان دی، زه د کارخانې نه د مسؤول یم. ډیر ښه، ډیر ښه. نو د دې کارخانې په اړه غواړو معلومات ترلاسه کړو، په پیل کې راته ووایئ چې څومره وخت کیږي چې فعالیت مو پیل کړی. خورې زموږ درې میاشتې د فعالیت وشوې. نوی تاسیس شوی؟ او نوی تاسیس شوی. کار خو خیر د وخت نه کړ، او اته میاشتې کال کیږي کنه، خو درې میاشتې وشوې چې موږ کارخانه فعاله کړه. کارخانه هم فعاله کړه، درې میاشتې کیږي. مبارک مو وي. الله دې عزت درکړي. شیرینی سره خدای دې عزت درکړي. ولې نه، سلامات اوسې، ډیره مننه. بیا هم مبارکي ویم ټولو هیوادوالو ته، تاسو ته هم چې په دې برخه کې کار کوئ، مسؤول استئ، نو زموږ ویاړ استئ. موږ ویاړو چې په افغانستان کې داسې کارخانې جوړیږي، داسې فابریکې جوړیږي چې موږ وکولی شو ټوله دنیا ته وښیو او ګټه ترېنه پورته کړو. واضح خبره ده. نو درې میاشتې کیږي چې فعال شوې ده، ته درته ووایاست چې څومره کارکوونکي دلته بوخت دي په کار؟ الحمدلله دی فعلا آلات کې نه دی، موږ سره اویا کسان نه دی دلته په کار باندې نه دی بوخت دي، او د دې نه علاوه نه دی موږ تقریبا نه دی 350 کسان موږ سره بهر دي چې هغې ته نه دی موږ کار ورکو، او په خپلو کورونو کې هغې کارونه کوي. ډیر ښه، ډیر ښه. یعنی هم په مستقیم ډول هم غیر مستقیم ډول تاسو کار کوونکي لرئ؟ بالکل. ولې نه، خورې نه دی کیدای شي نه دی په لنډ وخت کې نه دی په زرهاو شي، ولې نه دی دلته مونږ نه دی غواړو کنچ نه دی خپل وطنوالو ته نه دی هر قسمی نه دی سیستم ورکو دیدو پی کارو کې په دغه بخش کې نه چې کم کې مونږ کار کوو. فرض کړئ ګلدوزی ده، دې کې افغاني لباس جوړیږي، دې کې چرمه ده،
دی کې پنجابی جوړی دی. یعنی سپټوله که څو برخه لري؟ یعنی نه مونږ کولای شو چې نه د په هره برخه کې نه د پنځه شپږ برخه لري خورې دا شپږ برخه لري. او چې دی کې د غمو کار دی، دی کې افغاني جوړی دی، کې چرما دی، کې ګلاباتون دی، ډیر کارونه دی خورې په دې مشینونو کې. یو مشین فرض کړه درې څلور قسمه کار کوي زمونږ. یعنی یو ماشین کولای شي چې دوه قسمه درې قسمه فعالیت ولري؟ ولې نه، ولې نه خورې، بالکل مونږ سره پکې آپشن دی. هغه به ان شاء الله تعالی راتلونکي کې تاسو ته وښیو. صحیح ده، صحیح ده. خامخا به په تصویر کړو، خامخا به د ماشینونو په اړه هم معلومات ترلاسه کړو. نو تاسو څومره مصرف کړی په دې فابریکې؟ خورې په دې باندې نه دی، یو میلیون ډالر مصرف مونږ کړی دی. دا مونږ خپل شخصي کړی دی کې مونږ سره چا نه دی کومه مرسته نه ده کړې. پدغه باندې مونږ خپل کار شروع کړ. شخصي جیب نم دا د شخصي جیب نم کړه. دا بل مونږ نه ده، دا ماشینان چې کوم راوړي دا د چین نه ده، چین نه مونږ ایجنسی راوړي دا. او دغه ماشینان مونږ دلته سیمپل لګول په دې خلکو ته خو چې دا کارونه پی کیږي، او باقي مونږ ماشینان خرڅو. لکه مونږ غواړو چې سلور دې شولایتونو کې نه ده، مونږ خپل نه ده ماشینان خرڅ کو، خلک ته کار والی. او په فعلا هم څومره خرڅ کړی دی په لایتونو کې؟ تقریبا خور نه یو سور لس ماشینان هم خرڅ کړی په دې دریو میاشتو کې. دا چین نه راځي دا ماشینان؟ ماشینونه چین نه راځي. او بیا نه دلته مونږ ورکو، بیا یو کال هغې ته مونږ دغه ورکو چې دا ماشین خراب شي، هغه ماشین ورته مونږ جوړو. که هغې کې هر رنګ تکلیف راشي، هغه ماشین ورته مونږ جوړو. ماشین هم تاسو خپله جوړوئ؟ بیرته خپله جوړو خورې. ماشینان مونږ په خپله، مونږ سره خپل وطنوال انجینران دي، ډیزاینر مونږ سره وطنوال دی، کاریګر مونږ سره خپل د وطن دي. مونږ د خارج نه څوک نه دي راوستي چې دلته مونږ سره کار وکړي. تاسو چې دا ټوټې ډیزاین کوئ کنه، به بیرته چې تاسو څنګه چې غمی پکې هم کاروئ، او بیرته ګنډۍ او خزینه طبقه هم فکر کوم ونډه لري چې غمی پکې لګئ کنه، څو برخه کې کار کوئ. ماشاءالله ډیر کار کوونکي دلته مصرف دي. کور مودان چې دا زمینه تاسو برابره کړې ده چې هیوادات وکول شي دلته مصروفي حلال مست ترلاسه کړي او پیدا کړي. نو به تاسو قرارداتی د ټوټې خرڅوي او که څنګه؟ ګوره خوره، په دې کې څه بخښونه داسې دي کنه چې هغه مونږ خپل مال جوړو، په هغې باندې نه دی، بیا خلکو ته ورکوو. کورونو کې غمی لګی، بیا نه دی داسې زنانه دي چې په کورونو کې لګی دی، خیاطي کوي، هغې خیاطي کوي، بیا مونږ ته واپس راځي، بیا مونږ مارکیټ ته ورکوو. او داسې هم پکې شته دی چې مونږ ته د کابل ښار نه نه دی، دوکانداران راځي، غټ هولسیلران، هغه د چین نه کپڑا راوړي، هلته پی کار نه کړي، هغه مونږ ته هلته راوړي، په هغې باندې بیا مونږ کارونه کوو. نو مختلف لکه مختلف برخې لري بیلابیل؟ او خورې مختلف برخې لري. نو ماشاءالله ډیره لویه فابریکه ده. څنګه مو چې یادونه وکړه، لیدونکو بیلابیل برخې لري. نو څه به وي چې لاړ شو نږدې نه وګوري چې څو برخې لري، خلکو ته دنیا ته وښیو ماشینونو په اړه هم به خبرې وکړو؟ څنګه ولې نه خورې، مونږ نه چې څه برخې لرو، شروعات به د ډیزاین نه وکړو، بیا به لاړ شو ماشینانو ته، بیا به اوتو ته لاړ شو، ټولې برخې به معرفي کړو ان شاء الله. غونډې برخې به تاسو ته معرفي. سلامات اوسئ، مهرباني. اخونزاده صاحب راغلو ډیزاین برخه ته. دا ډیزاین برخه ده، دلته فایل نه شروع کیږي، دلته ډیزاین کیږي؟ خور دا غلطه نه ده، په دغه کمپیوټر کې نه ده ډیزاین کیږي. بیا دا غی نه علاوه نه ده راځي، دلته یو اس بی کې اچول کیږي، دو اس بی نه بیا ځي ماشین ته، په غلطه ماشین کې پی کار کې. دا د ډیزاین بخش ده، زموږ ډیزاینر ده، او مونږ غواړو چې ډیزاین په بخش کې نه ده، خپل وطنوالو سره نه ده پوره همکاري وکړو. همدا اساسي برخه ده اخونزاده صاحب، ډیزاین شي، ډیزاین مخنه به ټوټه ګلدوزی کیږي. ډیزاین چې ډیزاین و نوزي، اغل ته ماشین نه کار کولای نشي. اساسي برخه همدا ده، اساسي برخه ده. غدا ډیر سلامات اوسې، ډیر مننه. نو بلې برخه ته ولاړ شو. زه چې لاړ شو سلامات اوسې. څنګه چې تاسو په تصویر کې ګورئ، موږ راغلو د ننه فابریکې ته، او ماشاءالله نام خدای دی وی، بیلابیل ډیزاینونه، بیلابیل ټوټې، بیلابیل رنگونه چې دی فابریکې کې ډیزاین کیږي، ګلدوزی کیږي. نو ډیری معلومات به ترلاسه کړو، ماشینونه به هم تاسو ته درو پیژنو. ښه اخونزاده صاحب، کله چې ډیزاین برخه نه دلته انتقال شوه ټوټې کنه، به ګرافیک برخه نه، به دلته کوم زینه، کوم مرحله نه شروع کیږي، کوم ماشین نه؟
خوره دغه ماشین د دې ماشین ترې شي کنه چې دې ماشین ترې شي ها ها کنټرول دې دې کمپیوټر پلس کې دلته به ډیزاین واچول شي نو به ماشین په خپل نه د اتوماتیک هغه کار کوي او یعنی دې نه کنټرول کیږي دې نه کنټرول کیږي ها ها در معنی یعنی الکترونیکی برخه ده دا الکترونیکی برخه ده او ها ها ډیر ښه لیدل کو څنګه چې تاسو په تصویر کې ګورئ دا ټوټې چې دلته ډیزاین کیږي ګلدوزی کیږي او دې کمپیوټر دلاره کنټرول کیږي نه یو نفر مجاز به باید دلته ولاړ کنه او کو ولاړ کو ولاړ نه وي کنه ګرځي ماشین باندې نه ده هغه خپل نه ده تار نه ده مات کې خپل ماشین وتري ها ها یو ورته ماشین چالان شو کڅوک دلته یې کني یو ورته سټ شو مشکل نشته هیڅ مشکل نشته کوم ماشین چرته تار مات کې افریقای کې تار ختم شي دا ماشین په خپل ودریږي بیا غتاره چول کیږي دی په خپل چالو کیږي خو دوستو عزیز ببینئ چې قدر عالی چې قدر به سیستم استاندارد جور شده این ماشین خو یک بار که ست شد توسط کمپیوتر کنترل میشه و اگر کسی اینجا باشه نباشه پیش کمپیوتر ماشین کار خود میکنه بسیار عالی بسیار زیبا افتخار وطن و تولید وطن است باید افتخار بکنیم من شخصا در هر فابریکی به خاطر گزارش که میرم واقعا افتخار میکنم خب زمونږ ویار زمونږ افتخار دا ټوټې کوم ځای نه راوړی دا ټوټې دلته د منډۍ نه راوړو دا ټوټم د چین نه راځي بدل ته راوړو په خپل کار کوو به مارکیټ ته ورکو چینای ټوټې دي دا غونډه چینای ټوټې دي ها به تاسو ګلدوزی کوئ به مونږ ګلدوزی کوو تاسو شکل ګلدوزی کړه کنه لقیمات لوړ کیږي جکسي او ولې نه یو ټول او ټول کلای خو هم دې ګلدوزی کده ګلدوزی کده غونډه کلای ګلدوزی کده خو ها دا ټوټې فکر کوم ساری دامن ته او پنجابی ته په درد خوري کنه ولې نه په دې کې تورستی کمیسونه جوړیږي افغاني کمیسونه جوړی دا په خپل شال دی دا شال دی او دا شال دی چا کوم ساری دامن ساری پنجابی هر شی په څه چې وګړي جوړیږي جوړیږي خوره بالکل یو متر به ماته راکې چې څو متر ستاسو په کار سلامات سي دي رمان لا کور ودا خو نو بل کوم برخه ده خو زاده سي برخه ده دا کنه دا بل ماشین نوري برخه ته ولاړ شو لیدونکو تاسو ګورې په تصویر کې چې څومره پلوړ سندر پلوړ سیستم پلوړ معیارونو جوړ شوی خا دا کومه دا ګلدوزی ده مل برخه ده مل برخه ده او دا بخمل ده آل رون په دې باندې مونږ کار کوو به مارکیټ ته ځي او دا مارکیټ کې خرڅيږي ها ډیر ښه دا هم د کمپیوټر د لارې کنټرول کیږي دا غون مکمل د کمپیوټر د لارې کنټرول کیږي ټول ماشینونه غون ماشینونه ماشاءالله ماشاءالله دلته بخمل برخه ده خوب دوستای عزیز د این ماشین تکه های بخمل گلدوزی میشه اول ترایی میشه گرافیک میشه بعد اینجا سپرده میشه به این ماشین و این ماشین هم توسط کامپیوتر کنترل میشه الکترونیکی است ماشینا تمامش که در این فابریکا موجود است الکترونیکی هستند خب باز هم یادآور شوم که افتخار میکنیم و آمد آمد فصل زمستان است آمادگی خاص گرفتن به خاطر زمستان که بخیر امید تکه های بخمل را که در زمستان بیشتر به درد میخوره و گلدوزی شوه خب نمیفهم اخونزاده صاحب تاسو دی خوراغلی تاسو نو خاص آمدگی نیولی در جیمی تا او ولی نه در جیمی کار ده کنه بخمل در جیمی که چلی که خوره تاسو د خلکو فرمایشون اخلي که خپل پزره جوړوي که څنګه د خلکو فرمایشونو مالو خو زیات مونږ په خپل زړه باندې جوړو ډیرای خپل پزره جوړوي خپل زړه جوړو نوې ډیزاین جوړو چې بازار کې نه وي زمون خلکو ته فایده ورسیږي ډیری کوم ډیزاینونه ډیر فروشات لري اوس ازر وخت کې نه دا بخمل نه د مخ ته چې میرا روان دا بخمل ډیر چلیږي د سره خوا کې نه پنجابی شو ساړي دامن شول ډیر بخمل له جوړي چاپان جوړي پنجابی جوړي ساړي دامن جوړي هر شی ته جوړيږي په دې باندې به یخک لګيږي دا چې به خلک بار یخک په لګي کورونو کې نو دا کوم مکمل کار پکېږي خور دا د بخمل ډیزاینونه ډېر خوري ډیزاینونه دي چې فکر کوم ماشاءالله دا غنور ټوټې نه دا د دې فروشات د دې بازار ګرم دی بازار ښه دی او الحمدلله د بخمل بازار ښه دی جمعه مراغه د خیر سره او خور جمعه راغه الله پاک د خیر کړي نو اقبل ماشین هغه به مونږ ته راو پیژنې فابریک هستیم و این بخشش ماشاءالله بسیار زیباست این گرافیکش بسیار عالی است که بیشتر خانم‌ها و دختر خانم‌ها این گرافیک این دیزاین هم میپسندن
خب امو پیراهنایی که گند افغانی تهیه میشه، ساری دامن تهیه میشه، پنجابی تهیه میشه، یاشایش است. یاشش نام خدا تقریبا زیاد است، از یک بلستم زیاد است، بسیار قشنگ است. اخونزاده سه بده تو دینه با ما تا سو متر را که سنگه ستا خور سو متر پا کاری در بکنه سلامت سی در دیزاین دیر خکلی دیزاین در طول دیزاینونه ماشاءالله خوسته دیزاینونه نیوی دیزاینونه دی نیوی دیزاینونه دی نیوی دیزاینونه دا بازار که نشتا دا بازار که نشتا دا زمون خپل دیزاینونه دی او تر اوسه پرم خرڅ کړی نه دی ولی نه خورې په زرګاو غزم خرڅ کړی دی دا متر په سودی دغه متر نه 200 یو نیم سل 250 دغه سکی راځي 200 یو نیم سل 250 یعنی ډیر لوړ نه ده قیمت نه نه مناسب ده مناسب ده وطنوال تی نه ده فایده وایي ها ها ډیر ښه ګټه تی نه پورته کی خب دوستا عزیز قیمت شقدر زیات نیست فقط 150 200 ده خانه 250 است بسیار زیاد قیمت نیست شما میتونید خریداری بکنید چقدر دیزاین مقبول است بسیار قشنگ است مرا بسیار خوشم آمد خب انشاءالله که خریداری بکنیم خب قیمتش مناسب است میتونن دوستا خریداری بکنن اگر ذوقشان است خوشدار قسم تکه ها است آن شش بسیار مقبول است از این پیراهن همچنان میتونیم آماده بکنیم چپن همچنان و پنجابی هم میشه رنگه که بسیار قشنگ داره سبز کمرنگ دیره مننه اخونزاده صاحب دا هم کمپیوټر د لارې ډیزاین کیږي کنټرول کیږي کنه بالکل دا غون مکمل سیستم د کمپیوټر د لارې اداره کیږي نو اخونزاده صاحب تاسو په ټوټې نه بيغه مسته کورته به سومره وړي هر ولا کې موسی پوری کورته وړي نه وړي نه کورته نه دی وړي لا ها ها نو ولا نه وړي نام خدای دومره ټوټې د تشتون لري خو بس له کار کې بوخت است او کار کې بوخت ولې دا غي ته تیار یې د کور غم نه کوي نه نه کور غم نه کوي خو سلامات اوسه ټوک مې وکړه اخونزاده صاحب دی برخه نه ورسته کومه برخه ده د دې نه ورسته نه ده به د اوتو برخه ده تو برخه ده د اوتو نه پس ته به خپل مشتری راځي وړي خپل دکانو کې خرڅای ها د اوتو برخه به هم لیدل کوته اخکارا کورو پیژن ولې نه پستر سلامات اوسه راځي زو اخوزاده صاحب دا اوتو برخه ده دا خور د اوتو برخه ده دا ماشین د اوتو ده دا ماشین د اوتو ده چې د نه خلاص شي د ماشینونو نه بدل تر شي اوتو شي دلته چې اوتو شو نو خرڅون ته آماده کی بالکل نه د زمون نه کار فارغ شو هغه خرڅول ته آماده کی ها د ټوټه قیمت خو بیل بیل بی کنه او مختلف ده دا اوس کور کتان ده دا کتان ده کتان قیمت په سو ده د کتان خو نه ده قیمت نه تقریبا نسبت به بخمل ارزان ده ډیر ارزان ده خور ته ډیر ارزان ده سمره سل روپي سل روپي سل یو سل شل شل یو سل یو سل شل او دا قیمت ها مناسب ده قیمت مناسب ده ها ټوټي خو بد کتان سو رقم ټوټي دي کنه اصل بدل هم لري دا اصل بي ولې اصل بدل لري زنه ټوټی دي چې په داسې کله چین ځکه نه پښښت کې به بل رقم کیږي وړ کیږي خاصیت د بینور کوي خرابيږي خاصیت د بینور کوي مونږ چې کوم ټوټه استعمالو واخ ټوټه ده ټوټه ده خټو اصل وي اصل ده اوس ستاندرد فابریکا ده نو ټوټه به هم ټول اصل الحمدلله بالکل زموږ غون کار اصل ده سلامت اوسې ډیره مننه کور ودان نو زری کارکونکو به سره خبرې ولرم ولې نه وکه خورې دا دلته زمونږ یو ورور ده سلامونه وعلیکم السلام تا په دې ګرمۍ کې څومره ګرمه کوټه یا غوستې نه ګرمۍ دې نه کیږي نه ګرمۍ مې نه کیږي یخ ده یخ ده سار ټیم کې لګ لګ یخی سار ټیم یخی دومره یخ نه چې ته بخمل واغوندې نه دومره نه سلامات اوسې زر نو فیجن عبدالمجید احمد قندوز ولایت ماشاءالله د قندوز ولایت ما ما خېلې بالکل ها څومره وخت کې چې قندوز ته نه تلې تقریبا دغه یو هفته کې قندوز نه راغلم یو هفته کې چې قندوز نه راغلی دلته په کار بوختی بالکل څومره وخت کې چې دلته په کار بوختی تقریبا سلور میاشتې کې آس پاس داسې سلور میاشتې کې ماشاءالله خا دا کار څنګه پر مخ شو تاسو وګورئ د فابریکې کار کوي سم مسلکی استای کې څنګه او زه استاد ما فلال استاد کوم ځای کې ماشين چلو په کوم برخه کې د استادې برخه کې ما د ماشين چلولو د ماشين چلولو دا د څنګه زده کړه سم مسلکی دې زده کړه کوم څه دې کراچۍ کې کار کو شاګردي مې غزه کړی دا عمل دې مې زده کړی دا تقریبا یو لسکاله مغزه کې استادې کړی دا اوس هغه نه بدل درغلو اوس ان شاء الله خو ماشاءالله سو کال نه
دویش کال عمر ته نو دویش کالانی سو کالان وای چې شروع کړه دې کار ته زه تقریبا یو لس کالان عمر یو لس کالان چې کار ته بایل کړه هم داسې ماشاءالله کاریګر معلومیږي بالکل بالکل دا افغانان زمنګ ټول کاریګر دي ټول زحمت کشه دي هم دی وړک ټوب کې شروع کوي په کار نه غریبی ده نو خو اکثرا موږ افغانان غریبی کې او غریب استو باید کار نه پیل کړو سوورونه لري زه الحمدلله موږ څلور نه استو درې وړې دي کار کوي درې وړې دي او زبګه مشر ته مشرې مشر لالای بالکل سلامت اوسې ډیره مننه لیدو نه خوشاله شوم په کاروبار کې برکت سوي نه لري بس الله دې بکې برکت او کینو ان شاء الله مخکې دلار سي نور افغانان په کوم داسې راسي کارو کې پکې او ان شاء الله وطن د ډيري هوادوال ډيري ځوانان په خصوص د بیکاری نه ډېر شکایت کوي د سه فابریکې چیرې شي شکار دی وکړي څنګه بس دا خو غټ غټ تجاران د موږ د خوایج سراسي د ماشينانو ګوري د سه فابریکې جوړې کړې د سه فابریکې جوړې کړې د افغانانو لپاره د افغانانو لپاره څنګه دی وطن نه بار موږ تزيد کارو لپاره بالکل څنګه خپل وطن کې کاروبار وکړي خپل وطن کې مزدوري وکړي کاروبار کې مزدوري وکړي د بل چا د وحلو د بل چا ټاکول نه خلاص سي بالکل بالکل واقعا د خبره د ډیره مننه کور ودان خیر اوسه مننه سلامات اوسې بریا مو غواړم خالدونکو دا اخري برخه وا د دې نه ورسته چې تو کیږي نو چم تو کیږي خرڅولو لپاره نو دا فابریکه هغه کسان سره هغه تجاران سره چې قرارداد لري په قرارداد توګه یعنی خرڅوي په عمده توګه په پرچون توګه هم کولای شي تاسو ترلاسه کړئ قیمت ډیر مناسب لوړ کیفیت او خپل خپل بیلابیل ډیزاینونه نو خزرسته تاسو د سره شي چې تاسو پیغام هم ولرم نو ډیره مننه معلومات نام چې په ډیر اوسله باندې سره معلومات راکړل د ټولو ماشینونو نه د دې فابریکې په اړه څه وینا لري بس خور کول دې صدقه وینا لرم کین چې زمون وطنوال دینه دی په خپل وطن کې نه دی خپل خلکو ته کارو کی الحمدلله نه دی غون نه دی خو استي ولادي خو د وطن نه تختی وطن نه دی نه تختی اب دغه ته خپل کارونه وکي چې نه دی دغه خور غریب مون سره یو ځای شي لکه څنګه چې اوس نه دی هغه زمون یو دغه خبرو کړ چې زمون دی ولس کاننو او ما کار شروع کنه دی دغه لکه د انسان زړه خوږی کنه په کار دی چې مونږ نه دی دغه ته خپل وطن کې نه سرمایه گذاری وکړو او دغه خلک ځان سره نه دی مات ګډ را اوچت کو سلامات اوسې بالکل ډیره مننه کور موادان کوم بل خاص پیغام لري بس الله پاک دې زمونږ د وطنوال پوي کې چې په خپل وطن کې نه دی یو کار جوړ کی یو کار وکي او خپل وطن مزدور اوسې د خپل خو ودريږي په خپل خو ودريږي ان شاء الله ان شاء الله ودريږي چې لږه قرباني ورکي بالکل بالکل قرباني خو بخا ما خبر کی چې په خپل خو ودريږي او زیته ورسي او الحمدلله دا واځي خبره ده ډیره مننه کور ودا خوشاله ما تاسو بریا مغواړم خوشاله سلام خوشاله لره ګران مدير کو او ګران هیوادوال اوس چې تاسو په تصویر کې ولیدا ماشاءالله غټه لویا فابریکا چې فقط درې میاشتې کیږي د دې فایل نه یعنی تازه فایل کړی دا په فعالیت مبارک دی ټول هیوادوالو ته زلا خوشاله کوم چې د فابریکې په فعالیت فایل کې د وطن تولید زمون ویار دی زمون افتخار دی په ویار سره راغلی ما چې تاسو ته په تصویر کوم او تاسو هم وکتل د دې فابریکې فعالیت مو په تصویر کړل او اجي صاحب هم ډیره معلومات مونږ ته راکړل مننه کور ودان ستاسو هم کور ودان چې تر دې دمه تر مرتیاو کوله ان شاء الله چې ستاسو د فارم ورګرځي دلی اوسي تر بل خبرونه مو په پاکه لاس پرم تل خوشاله واده او سوکاله اوسي الله مو ملشي